زما استاد محبت د دې قصو په منځ کې رقیبان سم لکه سوځېږي د لمبو په منځ کې هسې ابستې دغه سوال د ماشومتوب مه کوه هغه وخت کم دی لوبې نشته د کوڅو په منځ کې زمونږ بچي ورسره هم بلد شو نه یېرېږي لوبې کوي اوس د بارودو د لوګو په منځ کې ستا د ښایست دا لیونتوب رانه ورکېږي کله هر څوک ورک شمه د ښار د رنګینو په منځ کې ارمانه راغله چې د ډېره غمه مخ باندې افسوس چې دغه اوښکه زه وې د لیمو په منځ کې جنونیت چې شیراخور په وطن پکې دلیل عقل شعور لتاړ شي په ما به هم سترګې راپټي کې څوک په ما به هم یو تن جنت ته لاړ شي بنګ راوړي او که لونګ راوړي کور یې ودان زما قلنګ راوړي نیټې راخیستې که پسول کې نه دی دا چې خپل کور ته پردی جنګ راوړي زمونږ وینې پښتنې وینې دي زر وي که پس وي دا به رنګ راوړي زما یاران هم عجیبه خلک دی جنگ له راځي خو تورې زنګ راوړي اوم د بله یاره ما دې سېزلې ځان په خپله یاره سبګې لکوم د بله یاره ما دې سېزلې ځان په خپله یاره که بالښتي مې د ریخمو جوړ کړلې هیره مې نه شوه ستا سنګله یاره زړه مې یو ټک کوي چودو ته جوړ دی راپاسه راشه شا به هله یاره چرته په نورو سر نشي زیار خبرې اخله کله یاره کلونو مرور کلی ته پیښه وکړي خدای اختر کې چې دلبر کلی ته پیښه وکړي سبا اختر دی چا سپوږمۍ د بام په سر ولیده کېدی شي نن د خان نوکر کلی ته پیښه وکړي چې لوګي تور کړي او شور ورله مازغه وکړي د ښاري خلک اکثر کلی ته پیښه وکړي د مال دولت نه هر ښارونو کې مشته پکار دي چې د ښایست هر یو نهر کلی ته پیښه وکړي تمامه ورځ د ښایستونو تذکرې به کوي پاگل منصور په مازدیګر کلی ته پیښه وکړي خدایا اختر کې چې دلبر کلی ته پیښه وکړي ګران مینوالو دغه شعرونه زموږ د ګران ملګري د ارواښاد د جمل منصور صاحب دي دې اختر مو ډېر مبارک شه الله مو په خپلو وطنونو شته کا الله مو خوشحاله ساته او زموږ به تل دغه دعای د مسافر ورونو دپاره چې الله دې زموږ په وطن رزق ډېر کړي تاسو خپلو بچو له خپل مور او پلار او خپلو ورونو خویندو له خپلو کلیوالو له دغه د اختر خوشحالۍ راوړئ او دغه د اختر خوشحالۍ تاسو د هغو سره زموږ سره یو ځای تېرې کړئ الله دې وکړي زموږ په وطن رزق ډېر شي الله دې وکړي چې زموږ په وطن امن راشي او تاسو خپل وطن ته راشئ زما لخوا تاسو لوی اختر ډېر مبارک شه او موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ چې هر ځای الله مو ښاد آباد